خرما قسم چی پر بل خاتم الرسل دے گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل دے خرما قسم چی پر بل خاتم الرسل دے گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل یا نبا و دنیا کی نم زما و نبستا گوری آیا او نبا و دنیا کی نم زما و نبستا گوری یا نبی کا خاطر دا پاک محمد مصطفیٰ گوری آیا خاطر دا پاک محمد مصطفیٰ گوری او نبی کا خاطر دا پاک محمد مصطفیٰ گوری وی دلوی ایسار پا مہدہ پاک رب لمی ازل دے گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل دے گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل دے وما قسم کی بمس خاتم الرسول دے گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل دے گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل دے وی گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل یا فخر کا کوین کواتل پد غازات فخر فخر کوین کواتل پد غازات فخر یا زکا چه پر ما وستا نکڑی غنی رب زیاد فخر چه پر ما وستا نکڑی غنی رب زیاد فخر یا زکا چه پر ما وستا نکڑی غنی رب زیاد فخر یا فخر زما پا هاشمی عربی تل دے گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل دے گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل دے خرما قسم کی بمس خاتم الرسول دے گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل دے گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل دے وی گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل دے یما کوا غرور و تکبر و د شیطان رضا ما کوا غرور و تکبر او د شیطان رضا یا اکڑا دا اللہ رضا او نکڑی د خپل ځان رضا اکڑا دا اللہ رضا و نکڑی د خپل ځان رضا اکڑا دا اللہ رضا او نکڑی د خپل ځان رضا یما درته وی کامنی اختیار دی خپل دے گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل دے گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل دے خما قسم کی بمس خاتم الرسول دے گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل دے گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل دے وی گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل یا دارنگی ہر وقت اولیاء و تابدار و سایہ دارنگی ہر وقت اولیاء و تابدار و سایہ یا دادا رسالت شمد دی شمو نظار و سایہ دادا رسالت شمد دی شمو نظار و سایہ یا دادا رسالت شمد دی شمو نظار و سایہ وی زکا چی دوی دا یار بپل خود پل ہو اللہ زمان محبوب دا گلاب گل گل دے رو را زمان محبوب دا گلاب گل فما قسم کی بس خاتم الرسل دے گل دے رو را تمام محبوب دا گلاب گل دے وی گل دے رو را محبوب دا گلاب گل دے یمینا کا
کوي نو د دې ګل په بلبلانو کړه او مینا کوي د دغه ګل په بلبلانو کړه یا مینا په صدیق عمر عثمان علی یارانو کړه مینا په صدیق عمر عثمان علی یارانو کړه یا مینا په صدیق عمر عثمان علی یارانو کړه یا بغیر د دې شک نه نور شک چل دے گل دے رونا زما محبوب دا گل دے رونا زما محبوب دا گل دے ورما قسم چې په بس خاتم الرسول دے گل دے رونا زما محبوب دا گل دے رونا زما محبوب دا گل دے وای گل دے رونا زما محبوب دا گل دے یدی خلف مذهب او طریقه د نقش بلری او دی حنف مذهب او طریقه د نقش بلری یا پیر نور علی شهادت ار شراک بابل لری او پیر نور علی شهادت ار شراک بابل لری یا پیر نور علی شهادت ار شراک بابل لری یا دا عقیده او دا ایمان دا زفیر گل دے رورا زما محبوب دا گل دے رورا زما محبوب دا گل دے ما قسم چې په بس خاتم الرسول دے گل دے رورا زما محبوب دا گل دے رورا زما محبوب دا گلاب گل دے وے گل دے رورا زما محبوب دا گلاب گل دے رورا زما محبوب دا گلاب گل